د شرک لپاره غټې دوه لارې دي. یو د قبرونو بې انتها تعظیم شو. موږ پښتانه اکثر وګورو ابد مې یو ملګري د ټلیفون کوم کم ځای کې نو پلار قبر پر د قبر دومره لوی تعظیم دی خلک د هغې دومره تعظیم کوي قبرونو باندې ګمبدونه جوړوي په هغې باندې ماربلونه په هغې باندې ماربل دغه پیسې یو کونډې یتیم له ورکړه مسلمان له ورکړه جومات او مدرسه کې ورکړه الله به دله اجر او ثواب درکړي. نو بې ځایه تعظیم د قبر دا ډېر تاسو اکثر دې پیرانو ته وګورئ پیر بابا څخه لاړ شي ډېری بابا ته وګورئ څومره لوی ګمبد پې جوړ دی په لاهور کې هغې پیر ته وګورئ پسند کې هغې پیر ته وګورئ د دنیا پاک دا صرف تجیب او د خېټې مسله ده. او دویمه تصویر جوړول یا بت جوړول. تاسو به اکثر خیال کړي وي بعضې خلک ویل د تصویر څنګه د تعظیم او د شرک لاره ده. یو کس په خپل په بیټک کې د پلار او د نیکه تصویر ځوړ کړي وي ته هغه تصویر راواخله میدان له راوبغو بیا ته خپل حج ورته ووایه چې د هغې په ډانګونو باندې وایي که نه دا تعظیم نه شو. نو یاد ساتئ شرک په دوو څیزونو باندې رادننه کېږي. یو د قبرونو بېجا تعظیم په دې وجه باندې په هغې جومات کې مونځ نه کېږي په کوم جومات کې چې قبر وي په کوم جومات کې چې قبر وي هغې کې مونځ نبي علیه السلام او اسلام او شریعت دا منع کړی دی.